فکر له هغه وخت و چې ما د واده سره پس له هغه چې په هر ځای باندې د خپل ډوډۍ د پیدا کولو دپاره هر چیرې تهله به ولاړی خپل کار به کوم ما پس له هغه څخه بیا چې ده دا روحیه واخیستله دا روحیه نو بیا نه دغه ظاهر پرېښود